تاسو د کتنی پر سوشل میډیا یو ډیر زبردست خبر چلیږي او دا دی چې د یو ټلویزیون چینل انکر راشي او هغه چې شروع کوي نو داسې کی هیلو ویورز هاو آر یو اوس هیلو ویورز هاو آر یو کې څومره پښتو ده کنه په دې میاشت کې یو دوه درې سیزونه لیکلي دي کوم دي شم چې ورما آی لو یو کون دې شم چې ورما آی لو یو او لون دې شم چې ورما هلو ویورز هاو آر یو مینوالو په خیر راغله دغه بوله دغه بوله مینوالو په خیر راغله دغه بوله دغه بوله سر پټوله سر پټوله مائی ګولی ټولا ګلوري دی ویل ماندل ګلوري جنو او ځوانانو جنو او ځوانانو د پښتو جګ نه کېماته زب شمارم تا تبا ما چلاغاتی فلاغاتی جنو او ځوانانو د پښتو جګ نه کېماته زب شمارم تا تبا ما چلاغاتی بلاغاتی او علم په پردې ژبو ترخ کې د نصاب بستو علم په پردې ژبا او ترخ کې د نصاب بستو انګه مل دې سوک دې د ټول رستو علم په پردې ژبا او ترخ کې د نصاب بستو انګه مل دې سوک دې د ټول رستو دا سي په دې چې تاریخ انګلیش ډپارټمنټ کې مشاهره د بسې سره په چیګس ته راځي نو البته به نور سره په اندوره مشاهره دی او دای زه زما مطلب چې دی نو هغه ډول چې تاسو ته د مقالو ویما د پښتو نړیوالا روز د مورنو جبو سره د پښتو سره سره باندې سکیږي او موجوده وخت کې سره باندې د دیغه سرخط مدرسه جوړ کړی دی چې پښتو جبا پرون نن سبا جبا یو داسې اوزار دی چې د دې په ذریعہ د طاقت حاصلولو او هغې ته د دوام ورکولو بیانې جوړوي. ګوره په دې خبرو لږ سوچ وکړئ. جبا معاشرتي رشتې بیانوي او سماجی ادارو ته د اختیار سهولت ورکوي. جبا داسې مکالمه او د خبرو اترو لار جوړوي چې هغې کې اجتماعیت وي، یعنی جبا یو معاشرې له سماجي ساق هم جوړوي. مورنۍ ژبه د قدرتي ماحول او معاشرتي ساختونو جوړولو کې اسانتیا پیدا کوي. دا یو داسې علم زیږوي چې د واکدارو عوامي فلاح له بنیاد ګرځوي. جو پوهان دا خبره په ډېر مضبوط دلیل سره کوي چې مورنۍ ژبه د پیداواري ذریعو پیژنګلو او د هغې ذریعو پیداوار کې د بدلولو او د هغې د تقسیم سره واضح تړون لري. یعنی مطلب دا لري چې پیداوار هم د ژبې له برکته لري، د هغې ذرایع هم د ژبې له برکته لري، او د هغې منصفانه تقسیم هم دا د ژبې له برکته لري. ژبه نه صرف غیر مادي افاقیت لري بلکې اقتصادي او سیاسي طاقت لرلو کې هم ډېر نږدې تعلق ساتي. هر استعمال چې کړی یو قام محکوم کړی دی نو ټولو نه اول یې د هغوی د ژبې اهمیت کم او د استعمار جوړه شوې دا بیانیه د خاورې سره تړلې مورنو ژبو ته ډېر سپک او د محکوم قام کلتور هم مختورن کوي په یو بانه یا په بله بانه. دې سره د یو خاورې کلتور او د هغې کلتوري ارتقا او د هغې خاورې پوهه او دانش هم ریزه ریزه کوي. دغرن یو قام د پیداواري ذریعو طاقت سره د سیاسي او اقتصادي پرمختګ او کلتور نه لرې ساتلی شي. ژبپوهان وایي چې د ژبې اقتصادي خپلواکي او سیاسي ازادۍ سره نږدې تړون وي. د تیرو لسو کالو راسې د مورنۍ ژبې په سماجي تړون ډېر ژورې څېړنې شوي دي چې د هغې له کبله ملګرو ملتونو د مورنۍ ژبې احساس کړی دی. بلکې د ورلډ بینک یو رپورټ وایي چې که چېرې زده کوونکي په مورنۍ ژبه کې زده کړه وکړي نو دا ډېر مثبت نتایج لري. دا څنګه دا ملګري ملتونو رپورټ او زده کړه زیاتوي. د علم په ځای
لکه علم زده ته نه نالج په معنی ولې مونږ چې څو په سکولونو کالجونو کې وایو دا انفارمیشن دی دا جست نالج دی د دې مقابله کې لرنینګ دی نو دی وایي دا رپورټ وایي چې که د علم په ځای مورنۍ ژبه زده کړه سرته رسوي یعنې د انفارمیشن په ځای لرنینګ کوي مورنۍ ژبه بیا وایي چې دا مورنۍ ژبه مساوات راولي د زده کړې ټارګټ حاصلوي او په سکولونو کې د زده کوونکو د ډراپ آؤټ امکان کموي اوس ګوره ډراپ آؤټ ولې د دې وجې نه چې زموږ لپاره درې ژبې دي هغه کې تعلیم د درې وړ لپاره نه دي بیا سماجي او کلتوري فیلیر وي مورنۍ ژبه او په کم قیمت دا هر د ټول نمو هم پردارا چې دا کوم خبرې ملګرو ملتونو کړې دي هغه وایي چې په چریدات ته په کم قیمت کې نو په مورنۍ ژبه کې دا تعلیم دغره د پاکستان قومي تعلیمي پالیسي له بیا د ملګرو ملتونو رپورت تر پاکستان ته پاکستان قومي تعلیمي پالیسي بزر نه هم چې اخیری کومه پالیسي راغله دی هغه باب یو کم سرویختم کې او پاغه کې په صفه درې سرویختم کې هغه وایي چې دا پالیسي دا بزر نه اډوکیشن پالیسي بد سبو د خود مختار د اصول او د هغوی د خپلواکۍ احساس عملی عملی کوي هم او جات به هم خسته دا پالیسی وي زه نه وایم اډوکیشن پالیسی دا ګارانټي مونږ نه راکړه چې د دې قانونو د جبو پر مختګ به مونږ کوو دا ګارانټي د پاکستان دا اوس موجوده چې کوم آئین دی د کار نور له سره دی او یا ایم ا دی اغي آرټیکل 38 تم وای چې دی آرټیکل 2 سوا یو پنځوسم سرا تړلی د عوام هر هغه ایسا چې خپل جبه لري رسم الخط لري او کلتور لري د اوی د تحفظ او پرمختګ پوره پوره حق دی او د دې پرمختګ لپاره به اداري جوړ دا د پاکستان په آئین کې ماته حق راکړي اوس د دې حق عملي جایزه ده آئین کې حق راکړي دي امپلیمنټیشن طرف دغرنګه د ملګرو ملتونو د هیومن ډیولپمنټ رپورت کال 2004 وایي چې د یو انفراد د کلتور د یو انفراد د کلتور معاش سماج او سیاسي بدلون لپاره د ټولو نه طاقتور ذریعہ مورنه خو د ملګر ملتونو یو بل رپورت ته هم فکر زستاتو راګرځوم او هغه داري چې په دنیا کې ویناوال چې به په ډېر تیزه سره ختمي او د یو اندازې تر مخه کال 2000 پورې به په دنیا کې 90% ویناوال چې به چې دي نو دا به ختم دا رپورٹ دی انسائیکلوپیڈیا اف لینگویجز اینڈ ایجوکیشن ویب ایڈیشن کا پام چې تاسو بازار سلمہ کوی په ویناوال دې ټولې ختم شي اوس تاسو ته دا څرنه در کوم چې پښتو په کوم ځای په دې فریم ورک کې پښتو په کوم ځای د لندن یو څرنه سره شریکوم چې کوم په سواس کې شته لندن کې ادارا او وای چې پښتو جواب یو نوی فیصد په ویناوال کې او نه فیصد د لیکون کې چې په پټه اوس دې کې یو بل خبره زتا ستو ډیره مهمه خبره او دې کې دام وي چې د پښتو ژبې په پرمختګ کې د پښتو موسیقي برخه و دې شي اوس دې خبره ته وکړې کېږي چې کچري ما اوس ټلویزیون والا سره په رپورټ کې نو وی کچري زما د پښتو موسیقي په سو پلاس اچي د دې مطلب داري دا زما دا وګورئ چې پیسته دا کوم حصہ چې دا هغه فاطمه یو هغه هغه بالکل هغه زما جواب بالکل ویناوال چې دا لاره نو دا ډیر مهم خبره ده ا دې ته تاسو اندازه نه کولی شئ چې تاسو سره دا روان څه څه دی بیا زه څوک دا څه څوک بیا دا ریپورټونه کوي دا ریاست کوي بل څوک نه یو خبره ده کوم دا ټول وختانه کومي دا کې تاسو نه ستاندو کوم او مرزو کې اسکول دی پرایویټ اسکول دی دا اسکول نه پاپ لري کول اوس دې نه اندازه تاسو له ګولې شي چې هغه بورډ له ګولې لري پاپ لري اسکول نو پاپ لري پر اسکول دی هغه سوچ سو ده دي هغه پرنسپل ما ته وې چې ما پاپ لري پر اسکول جوړ کو پاره کې مې نور علوم ما ټول مزامین مې واچو نو ما یو خپل قاعده جوړ کړې نو ما سره درې سوا او پنځه کې هغه مجمن پادادو نو ما د پښتو قاعده چې کوله کوله ومیرا ګولا په اپریل کې په نوې سیشن کې او پښتو مې یو مضمون په حیثیت شامل کړ ولې شپږ شلې ماشومان لاره نه مانه پاس
چې دا مونږ ته پرې وسکول تر په خپل لپاره ده دي استاد دې دا درغولي شه چې د دې موافقه سو کوم دي ما سي واره پښتونونه په خپل چې پښتانه په خپل خپل بچي په پښتو کې تعلیم یافته کول نه غواړي دې هغه تاسو ته نتیجه ده بیا دې وګوره دې وګوره هغه هغه ته وګوره بیا شټ ته وګوره ریاست ته وګوره ریاست څه کوي یو یو ویش سرکاري په هنتونو کې په سلور کې دا هغه سلور نم عبدالرحمن په هنتون او پاچا خان په هنتون او باسه نو په کوه سمه کاري او بیا بل مو هم خبرو په سلور ور په هنتونو کې دا پښتو په څنګه کې مجموعي د زده کوونکو تعداد د سلور مجموعی تعداد د سلو نه کم دی سلور واړو کې اندازه تاسو له ګورې شي بیا چې کومه پرایویټ نور لسی یو سي په اړه څه پوښتنه دا څنګه په پرایویټ سېکټر کې چې کوم دا سکول اډوکیشن دی دا د برخه سلور د شپې صدره په موجوده وخت کې زمون په اډوکیشن کې د پرایویټ سېکټر رول سلور د شپې صدره اغه سلور د شپې صدره کې بالکل امپورټنت بلکې زه به تاسو داسې موي ما سره تصویرونه مشته چې په سکولونو کې په پرایویټ سکولونو کې انګریزي باندې سکولونو کې بورډ لګېدلې دي او په هغه بورډ لیکلي دي چې دلته په پښتو کې خبرې معنی خبرې معنی دي یعنی هغه ولاړ نه حق مې اوس دا څه کوي دا به څه کوم دا به چا راځي سکولونو کې دا زمونږ لري زدرا کنزیومر سو دا په پروډکټ سو دا مونږ یو سو کړی بل دې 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 خبره کا ګوري پام کوي بیا ولس پیسه تعلیم زمونږ د سوبې دا په مته ساتي ما زه بي تعلیم دا وکړ یا ساتي یا وی مې لري ما په ساتي دا ورته دا که کم از کم دا دیارت اغي قران شریف تفاصیل یا وی ټول مې لري ما په ساتي د ریډ طریقې ته د ریسټور په خپل نو دا غوړې زمونږ د پارا ټیک چې نور سې جوړ د پارا نه خدای په ټول د پارا د یار مې پېښه دا دوی سره غوړې مو کړو دا یو بل خبر دا چې چې بي سي جي د خبر دا پاکستان په کول هم لټریچر کې د مورانو جو بدون سې د مورانو جو بدون د علاقای جو اوریجنل لانګویج کول هم لټریچر کې مدر ټانګ نومنيشتا دا نشته چې دا مدر ټانګ دی دا مور نه چې بڑا اوریجنل لانګویج بل ته اوریجنل لانګویج نه مطلب څه دی ما لري کوی کا پدې اوریجنل از قام او بیا یو بل خبر مهم خبره تر کوم په هندستان کې د یو کرونا چې کم زیات خلک جبا وای هغه د هغه قامی جبا دا نو دی هغه د وجه نه دی هغه ته قامی جبا دی پښتو پینځه کرورا قوام او تا تا تاوی اوریجنل لانگی علاقائی جبا تا علاقائی تا قومی تشخص شو تا لقام تشخص شو او تا لقامی جبا تشخص شو مونگو تا دانا باو چی مونگا نور جبا نا نفرس کو پینزه جبا قامی جبا کے و سرستا سو پنجابی مرالا سندی مرالا بلو چی مرالا سرائی کم کے خو چونکی پنور ملکونو کی دار واچشتا چی انتا قامی جبا یونی دا یو چې بچ کوم نن دا قانون نه نه را بيتي جبا علي باندې ځان له کوې کې ټول د کوم کې دا چې دا را بيتي جبا دا را بيتي نه اته فیس له خلک دا چې وای د مور ره جب په حیثیت باندې په پاکستان کې اته فیس له جب لا ممکن سن له حق او د دار ټول قام قانون جبا کی دي نشي دا په دنیا کې رواج نشته دی اکیډمیک رواج نشته دی ساينټیفیک رواج نشته دی نتی وجنه بیا ها خپل تاسو ته مهمه خبره کوم ڈی سی ٹی دمګ ایلیمنٹری اینڈ سیکنڈری ایجوکیشن سره یو ادارا چې ډایریکټر کریکولم اینڈ ٹریننگ ټیچر ایجوکیشن هغه ادارا دی هغه د امتحان نه دی د پینزل امتحان یې پروس کارا غوښته نو په هغه امتحان کې چې کومې پرتې جوړې لري کې سره پښتو ونه په سرکاري څخه تمام دی پښتو یې دی وستا نو مال میډیا ملګرو ترا خبر اورلې کې لاندې نوټیفیکیشن اورلې غو مې دا خبر و چې تا کړه ته دې فون وکړه چې دې له فون وکړه کو چې جی دا به ډایرکټر بشیر حسین شاه نو مو چې یې خپل پښتو کو اس پیسې کیو نه کارا ہے او ته اس لیے نه کارا ہے کہ یہ خلاقائی زبان
چې مضمون به وی په سکول کې به وی په چا به وی دا چې تاسو شي په دنیا کې چې وی چې په سکول کې زما مضمون هم خه دغه نصاب به وی او دغه پرچا به وی زبر مجموعه نه دا تاسو ته کومه چې به دا ما کوم سبق خو دا نصاب ما کوم خو دا مقاصد چې ما کوم جوړ کړو د دې جایزه به څنګه اخلو په کومه طریقه باندې دا نو دي نو بیا د میډیا په زور او په سوشل میډیا د نن سبق نه پک لري هم په بیا واپس بهار کوم په ډیر زور دا غره یو اوس موجوده حکومت کرا موجوده حکومت دا به سبب کړي چې د کی جنوانه د سنس او د حساب دا نصاب چې دین دا پنګریزه اوس موجوده کی جنوانه مخکې چې سونه دینو دا حساب او سنس دې پنګریزه اوس د دې څه تاسو نقصانات دا ډیسیژن چې شو د دې پر فیزیبیلیټی نو وشه ریسرچ نو شه به چې سټډی نه نو کاټره چ از دا کوم د دې وړي پرکشن سي د دې وړ د عمل سي نو دغه نتیجه سره نتیجه دارا چې هغه ستازان سنس او ماتس په یو میتودولوژي باندې ښه یږي ته موږ وایو ترانسلیشن میتود ترانسلیشن میتود دا چې زما ته په ګور باندې وری کما چې فیکټرایزیشن نو ستازان توري کی تجزی کا عمل نو ما څه چلو کومه کانسپټس پرې خوده the maths of the sense of those of the language da ye me fa ke ma da morne je be pase va ve ma far len mi drava si da va mazami to da bunyadi mazami di sense of da maths o di ye concept pa le va da sa kan jo ta ga me je di mana da o di mana da ka ko pa mano ke te da ke na mak ke bas ode pa yu ki chisto ve ki بیا دا غرنګي یو سینیټینیل ماډل سکول په هر ځل کې یو یا دو سینیټینیل ماډل سکول دي سرکاري انګلیش میډیم دی اغي باندې یو سټڈی شو هغه سټڈی د سره شریک کوم پاري کې نتیجه نتایج دار اغي نمبر 1 سی ایم ایس یعنی چې کوم سینیټینیل ماډل سکول دي دا چې جوړ شوی دي نو د دې تعداد د زده کړو کوونکو تعداد شل فیصد کم شوی دی شل فیصد انګلیش میډیم کې د زده کوونکو تعداد کم شوی دی ویم د دې ریزلټ کوره د دې سیکنډری لیول او های سیکنډری لیول یعنی دا رسم او یو رسم دوه رسم نتیجو کې 12 فیصد لاندې راغلی بل وای په دې سکولونو کې د آرټس کلاسونه ختم شوی دي په پورتو پارت کې یعنی مطلب دا دی چې دلته راته انګلیش میډیم سکول جوړ کړ نو هغه کې دا آرټس د سره متبادل مزامین نشته د دې مطلب دا چې سرکاري نه اندل اوسه ځکه چې یو صاحب په داسې پیسې لوي چې دا ټول سینیټیریل کې چې سینیټیریل کې نه هغه په ټول له کانسنس وي او آرټس به ویل چې په تو دا هم سره روان بیا بل وایې په دغه سکول کې هم نصابي سرګرمیان ټول ختم شي نشته پکې بیا بلا یو ډیر مهم خبر تاسو په سکول کې وګورئ دي هر مضمون د استاد خپل نوم دی دا انګلیزي د استاد نوم دی سینیئر انګلیش ټیچر د سنس د استاد نوم دی اس اس ټی سینیئر سیکنډری سنس ټیچر د عربی د استاد نوم دی ای جی عربی ټیچر اے د رینګ د استاد نوم دی ڈی ایم رینګ ماسٹر د لوبو د استاد نوم دی پی ای ٹی فزیکل ایجوکیشن ټیچر واحد پورتو پاتسمتا یتیم چې ورته د استاد نوم دی د پورتو ستاشتا د دې نوم نشته دا به نوم لري دا چا ساتلې دی شروع کی مدا چې استعمال راځي نه غدا د چې بس پکې د دې کلتور پکې او دا سپک ما هو دل ور کوي چې د دې نوم ني د پورتو د پورتو د استاد د نوم ني چې د دې نوم ني په ما باندې څوک څه تاسو چې ته دې لري یو انسان دی نوم یو استاد لکه ته تاسو ګورئ یو نامن کلچ یو هرارکی وی دې د استادانو په هر اداره کې وی ما سیوا د پښتو نه د پښتو والا استاد نه دا راغو دې دا په خبره په بیا په لور یې جی یو بل ډیر غضب چې د پښتو سره روان دی او غداري چې په سیکنډري لیول کې سیکنډري لیول کې تاسو ټول سبق ویل سرکاري سکول پښتو یو لانګویج اورېدلې دې پښتو یو لانګویج
ډیر خلک درنګ تلاشي پښتو نه وي پختل پنځه د اسکار په څیر چې څه پاتې شي ما ته دې څه پاتې اوس ته ماته دوایا چې په دنیا کې چرته داسې شي وي دي چې یو ځای کې ته لانګویج ساتي او بل ځای کې آرټ ساتي یعنی آرټ ساتي د آرټ د لانګویج سره مقابله څه ده د دې خپل کې موازنه څه ده لانګویج سره لانګویج ساتا کوسو عربي وای او کوسو اردو وای او کوسو پښتو وای نو دې درو کې چا څه ساتا کوسو سندي وای او کو پنجابي وای ناغه ولې کې یو ځای اختیار کی څه ده چې وای بل خوا آتو ساتا بل سو ساتا بل سو ساتا اوس دې خبره ته وکړه دې په قص کړې دي د سامراجي جندې لاندې کړې دي ولی چې په آرټس کې یا په آرټ او ډرینګ کې هر الک لاتیا نمبر وای کچا کېله جوړ کړو کنه کچا ماټه جوړ کړو کنه کچا سی جو کو کنا لاتیا نمبر ور کی نو د پښتو نو ولړ مو کی پښتو سره به مقر لاتیا نمبر را پښتو کې په سبق کو ان سوال وکم جواب وکم او لیکم یو د سره بل دا په دنیا کې دا چای سیس نشتا چې د پښتو یعنی د مور نه جبې امور نه پینځه جبې کې دا په دې کې چای سیس ساته چې کوم چا به نو دا پښتو مقابله رین ها بیا بخنه غواړم زمو په سکول کې چې کوم استادان اغي بس چې اغي په پرنسپل یا هر ماسو ای بوي دا پورتو استاد دې چې جیو ټول لړین ورکې اغي په ټول لړین پکاس نو سو کویم پورتو نه نشي به دا تاسو ګورې دا کوم ځای فور بیا به ورې جی بورډ اف انټرمیډیټ اینڈ سیکنډری ایجوکیشن په دې ما تیر کال ریسرچ کوم چې کله دې نتیجې راځي کنه په دې ما یو څېړنه کولا د دې د ریکارډ مطابق د غیر فطری آپشن لکبلا اته سروي فیصد از د کوم کی آرټس اخلي او درې دیش پښتو قابل پر ټول خیبر پښتونخوا کې نه تعلیمي بورډونو کې دا ډېر هماره موږ کړلا اته سروي فیصد علي کان دینه کې رنګري او درې دیش پښتو ان استاد پښتو په مقابله کې دا کیلو د مالټو جوړول هیڅ دی هغه ډرنګ کې کومه څه نشته ها بیا دې ته کې وره چې نو هم دې خبرې په تماشو د فطری اظهار تخلیقی صلاحیت او سماجی شعور پاتې نو یې سم تماشو د فطری اظهار تخلیقی صلاحیت او سماجی شعور دې هغه پاتې روان او یو شعر مثلا شریکوم شعر دې کټه په دا ورته په تنلې او خلک کې وایي ما ډېر مشران نه په خوا با د وسته به ولا په خوا با د وسته به ولا نی وا او اوس آزاد غلامې کې آزاد غلامې دا په خوا کې وسته به ولا مانو د انګلیزانو یا د مغولو اس کو آزاد غلام ہے کہ آزاد غلام ہے ہاں دغه کې تاسو یو بل ریسرچ طرف ته دا توجه راګرځوم